نز شافعين مالكين حنفي ما ز محمدي ولا ز محمدي نيم مقلد جات بدخف النبي ما ز محمدي ولا ز محمدي ز محمدي ولا ز محمدي طول أمات تباشلو جوڑي تفريقي شلي هم دير مذهبو نشل بادي تاريقي شلي هم دير مذهبو نشل بادي تاريقي شلي بيالا دا سويت غلط اوزا صحي ما ز محمدي ولا ز محمدي بيالا دا سويت غلط اوزا صحي ما ز محمدي ولا ز محمدي نز شافعين مالكين حنفي ما ز محمدي ولا ز محمدي نيم مقلد جات بدخف النبي ما ز محمدي ولا ز محمدي ز محمدي ولا ز محمدي لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين زما عزت مندو د سورة التوبة یو آیات ما ولست چی پدی آیات کی اللہ رب العالمین یو دو خبری دو اوامر دو امرنا منگو تاسو تا کئی ایمان والاو تا او دا آیات باغ مقامانی نازل شویو شکلا دا تبوک دا غزانا دری صحابہ ایسار شویو تلینو او بید آغی توبہ رسا شولا اللہ رب العالمین داوی توبہ قبول کرو داغی اعلانی وکا داغی نروس اللہ رب العالمین فرمائل طول ایمان والاوتا يا ايها الذين امنوا اي ايمان والو يا كسانو چا ایمان راوړی دلا نویری گئی اتق الله دلا نویری گئی تقوا ځان کې پیدا کی او تقوا تاسو د علماو نه بار بار دا خبر اورېدلې ده چې تقوا څه ته ویل کی داغی تعریفونا داغی مقاصد بار بار تاسو په بیاناتو کې اوری خو تقوا دومره مهم امر دی مهم ضروری عبادت دی چې الله رب العالمین د مخکینو امتونو نه او دې امت نه د دې په باره کې وصیت یې ورته کړی و او کلک امر یې ورته کړی و ولقد وصینا الذین اوتوا الکتاب من قبلکم وایاکم ان اتقوا الله یقینا موږ وصیت کړی و هغه کسانو ته چې هغوی ته کتاب ورکړی شوی
وإياكم وتاستم دا وسيد دي شر الله نويري غي مخكينو ومتون تام بدي أمر شويو كلك حكم وتشويو أو تاسو تهم ددي كلك حكم دي شر الله نويري غي لن تعرف ملا دي قاري دا كري چه تقوى ولكيغي امتثال الأوامر واجتناب النواهي دا الله أوامر پورا كول و اجتناب النواهي او ځان بچ کول د نواهیو نه الله چې د څه نه منع کړي استئ د هغې نه منع کېدل سره د خشیت او د یېرې د الله نه دې ته ویل کېږي تقوا ومن یتق الله یجعل له مخرجا ویرزقه من حیث لا یحتسب څوک چې د الله نه ویری د تقوا کې پیدا شوله د هرې تنسیا نه به الله ته لاره کلاو کړي ډېر فواید قرآن کې د تقوا ذکر شوي دي نو الله رب العالمین په دې خبره باندې یو امر کړی دی چې ایمان والا د الله نه ویریږئ دویمه خبره چې موږ تاسو ته د ټولو مؤمنانو ته به هغې امر کړی شوی دی هغه دا ده وکونو مع الصادقین تاسو شئ د صادقینو او د رښتینو خلکو سره ملګري شئ صادقینو سره ملګرتیا وکئ هغه کسان چې هغوی رښتینی وي قولا عقیدتا عملا په اعتبار د قول سره د هغوی خبره رښتینی وي قول او وینا د هغوی د قرآن او د حدیث مطابق وي دسې خلکو سره ملګری شئ د هغه خلکو خبره ومنئ د هغوی سره ملګرتیا وکئ چې د چا خبره رښتینې ده او رښتیا خبره ده د الله رب العالمین ده او د هغه د نبي هغه صادق او رښتینې خبرې دي په هغې کې څه دروغ نشته ومن اصدق من الله د الله نه هیڅوک رښتینی نشته د الله خبرې داسې رښتینې دي نو دغه خلکو سره تاسو ملګرتیا وکئ چې هغه صادقین وي رښتینی خلک قول د هغه رښتی وي د قرآن او حدیث نه وي عمل هم د هغه رښتینی عمل وي عمل یې د قرآن او د حدیث مطابق وي دغه خلکو سره تاسو ملګرتیا وکئ چې هغه عمل صحیح عمل وي عمل یې د قرآن او حدیث مطابق وي او دا خلکو سره ملګرتیا وکئ چې هغوی عقیده د قرآن او حدیث مطابق وي او دا خلکو سره ملګرتیا وکئ چې د هغوی نظریه رایه د قرآن او حدیث مطابق وي د داسې خلکو سره ملګری شئ هغه کوم خلک دي د هر انسان په دنیا کې د هغه رایه وګوره چې د قرآن او حدیث مطابق وه هغه راواخله د هر انسان خبره چې د قرآن او حدیث مطابق وه هغه راواخله د هر امام خبره د هر ملا خبره د هر پیر خبره چې د قرآن او حدیث مطابق وه د هغه سره ملګرتیا په دې خبره کې وکړه او دا خبره د هغه راواخله اوس موږ او تاسو وګورو په دنیا کې ډېر خلک دي هغوی دعوه کوي ایمان یې راوړی د الله دعوه کوي چې موږ الله منو د رسول الله دعوه کوي چې موږ په هغه باندې ایمان دی خو صدق به د دوی په څه سره معلومیږي صدق به په قرآن او په حدیث سره موږ معلوموو که د هغوی خبره د قرآن او حدیث مطابق وه ملګرتیا به ورسره کوو که د قرآن او حدیث مطابق نه وه ملګرتیا به ورسره نه کوو ځکه موږ مأمور یي موږ ته امر کړی شوی دی موږ د نور چا په تابعدارۍ باندې مأمور نه یي موږ د قرآن او د حدیث په تابعدارۍ باندې مأمور یو او د دې خبرې موږ ته امر کړی شوی دی چې تاسو د الله تابعداري وکئ اطیعوا الله او اطیعوا الرسول او د رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداري وکئ د هغې پسې لاړ شئ عقیده داسې جوړه کړئ څنګه چې نبی صلی الله علیه وسلم ویلې ده څنګه عقیده چې د هغه صحابه وه عمل داسې وکئ څنګه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم عمل وو او څنګه چې صحابو د نبی علیه السلام تابعداري کړې وه داسې عمل تاسو وکئ
خپل رائے دسے جوڑا کری چھ سنگا دا اللہ دا نبی و دا صحابہ و سنگا رائے و سنگا فکری و دا فکر تاسو جوڑ کی وَقُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ تاسو دا صادقین سر ملگری شئی دا خبر و سنگا و تاسو معنی فرض دا لازم دا چھ دا رشتین خلق و ملگر تیبم کو او رشتین خبر و من منو کما خبر چھ دا قرآن و حدیث مطابق بیا خبر و من منو کاغذ ہر چا خبر ہوا دیو امام خبر ہوا دیو پیر خبر ہوا دیو ملا خبر ہوا خو جد قرآن و حدیث سر موافق ہوا دا خبر ہوا منو او دا خبر دا مخکینی امت کی چی سمرہ علماء تیر شوی غیر دا علماء دا چاوی پا دین بنا پیدل او خلق و دین طرف تا منصوب کری کم علماء جی پا دین مانے پیدل اگر طول مدت داوی لیدی چی تاس قرآن و حدیث پسیل آشائی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ منتا دے خبر عمر کرے لے وی لیدی چی حدیث صحیح کل ثابت شد غزبان مذہب دے رواخ لی داغی پسیل آشائی امام مالک داوی لیدی امام شافعی امام احمد بن حنبل رحمہم اللہ یہ طول امامان ان داوی لیدی او دا نظریہ دا صحابہوں گا او دا تابعین او رسا طول خلق دا نظریہ وا چھے کم دا قرآن و حدیث سوال خلق دی چھے تاسو گرا دا قرآن و حدیث پسیلات شئی استاسو دین بدا گئی چا سر چھے رشتونی خبر وا دا قسر تاسو ملگرتے ہو کئی نظمند استاسو ملگرتے بدا گا چا سر چھے کم صادقین خلق دی رشتونی خلق دی عقیدے دا قرآن و دا سنت مطابق وی او دغا ذریعہ دا نجات دا زمانگا استاسو پر ایم آئے با قیمت کی خلاصی ہو اکثریت گرامن نخلاصی ہو دیر خلق دا فکر لری چا اکثر خلق کو بدی ملک حنفین دی حنفیت دارا مانی روانی بکارا چا دیر تابداری ہو دیر خلق بدا فکر لری چا ازمان تبلیغ والا ورون دی اگر دیری دی وقت وقت مانی او اکثریت دلوی دی دا حق رمانی کی منحصر وی دا دوی تابیداری با اوکو بس دا غی بندون کامیر شو دیر خلق بنور پی کرو نکی سب وائی چه تاسو دیو مندینو سر حق دیو دیو بن علماء دا غی عقیدی اخپلی کیو دا غی پسیلاک شی دا دا کامیابی ذریعہ دا زمان عزت مندو دا طول ڈیری دی دا دا کامیابی لاری نوی دا کامیابی لار قرآن و حدیث کامیابی لارا دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم لارا دا او دا اکتا سبیل اللہ ویلشید اللہ لارا ویلش خبر نو دو نبی صلی اللہ علیہ وسلم یو ذل کر خراخ کلا نیغا او بید آگی خواسا وڑے وڑے کر کے مکرلی نبی او فرمائل چی دا نیغا دا دا اللہ لارا دا دیتا سبیل اللہ ویلش او دا وڑے وڑے کر کے دا نوری لاری تھی دا آیات ولوستا وان هادا سراطی مستقیما فاتبعوه دا لارا دا ما برابر دا دیتا بدائی وکی ولا تتبعو السبل فتفرق بكم عن سبیلی دا نور لارا تا بدائی مکوی دا لارا رب العالمین دا لاری نبا تاسو تسو نسکی دا لارا دا لاری نبا مواری دا قرآن و حدیث نبا مواری دا قرآن و حدیث مانی یو کس روانی دقا یو کامیاب دی او کشل پی روانی شل کامیاب دی او کزر کسانی او کپلگون کسانی دا قرآن و حدیث تابعی دقا کسان کامیاب دی زمان دا پارا اللہ رب العالمین نوری نمونی گو رہنگی را لے گلی دنیا دی چه تاسو سوک دا یو امام پسی روان شای دقا ستاسو نمونہ دا دا زندگی سوک بل پسی روان شای سوک بل چاپ سی روان شای سوک یو تنظیم پاڑای پسی روان شای زمان استاسو دا پارا نمنا لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة یقینا اشتر استاسو دا پارا دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا جون کی خیستا نمنا دا تابداری دا نبی علیہ السلام طول زندگی زمان استاسو دا پارا دا تابداری او نمنا دا او دا خبر برا معمولی خبر اندا لقد كان لامم دا تاکید دا پارا دے قدم دا تاکید دا پارا دے کانم دا استمرار دا پارا دے پا دے کیو دیر تاکیدات تھی چھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا دے جون کی خیستا نمونہ دا تابدہ رہی دا بل سوکی منتن دے مقرر کرے دے نبی علیہ السلام زندگی